نننه چې کم زمون درون کوربه ده هغه سېنېټر عثمان کاکړ صاحب ده سیاست تا سنگر آلے دے چانا متاثر شوی سی خانی شید اگر اسم خان اسی رزیز متاثر سی سیر تا سو استاد نا تا سو حل خوڑے دی تا ستا یاد دی آگا برای ما شما خطول شریک ہیں البته سوگ دا سی تیز دی سوگ دا سی سوکی عثمان کاکڑ یو سیاست دان نو نو آغا بکم پروفیشن اختیار ہو بیا بزا ما تیچنگ خوشو شاعری سر لگاؤ لرے تاسو دی ولی نہ لو ډیر زیات بل هیڅ تر نه جوړی اباسین دی منځګری کړی انډیان ها خو افغان دی خو په پروګرام درون قربا کې سېنېټر عثمان کاکړ سره ځانګړې مرکه د اتوار په ماسختن 15 منټه را پاسه 8 بجې صرف په مشرق ټی وی